السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. مینوالو ننجانې ما نن زمونږ چې کوم دی چټي وه چې دلته کې کرسمس ډے دی. کرسمس ډے باندې څومره هم دلته ورک دي یا نور هغه دي هغه کلوز دي. او دا حال دی تاسو ته ښیم چې د کرسمس په ورځ دا خلکو وګورئ ډورس کې دغه مغه لګولي دي او کرسمس په ورځ باندې دلته څه حالي که نه نو بیخي وګورئ سنسان هر څه باندې کلوز خاموش. دیوالان دي د سټریټفورډ په سټیز کې چې کوم رواني وګورئ چې نن پوره لندن پکې وګورو هسې هم څه شته نه هر څه بند دي او دا هم روډ دی د ښکاره ډېر خوند کوي که نه. یو فرمان دی دا فرمان دی مه راځه مخې ته لکه اوس دی بل نمبر دی مه راځه دا اسحاق دی. اسحاقه بای بای وکړه او دې وخت کې مینوالو موږ د لندن چې کوم فاینانشل هب دی which is also called Canary Wharf. So almost हम इंटर हो चुके हैं और आपको बताते हैं Canary Wharf है इसका लैंडस्केप कैसा है कैसे दिखता है. और राजेश वर्जू Canary Wharf था. Let's go. دغه تاسو چې دا بلډینګونه ښکاري دا سوبرم بانک دی دلته ښیګه کې دا وایي چې کوم مین برانچز دی هغه دلته د کناري واف کې دي ښکلی ځای دی او ورسره د یخې هواګانو نه هم خوندونه اخلي. دوه مینهوال مې هغه مخکې روان دي کشران. ګورئ ښه هوا څنګه سوټ کړې ده